ویختیا روښانتیا او بدلون. ویختیا روښانتیا او بدلون. سیدنوال خاغلی عبدالغفور لیوال د مکالو ټولګه ده چې په بیلابیلو موضوعګانو یې خپل نظر اچولی دی. تاسو سره یې شریکوو د خان شهید یوټیوب چینل د لارې. موږ سره اوسئ. زموږ مشري څنګه ورانه شوه؟ دا ویختیا روښانتیا او بدلون شپاړسمه مکاله ده چې ښاغلی عبدالغفور لیوال داسې وایي: تر 1950 مریز کال مخکې افغاني ټولنې د مشرتوب یوه دودیزه او خورا لرغونې لړۍ درلودله چې ښایي د ځینو مډرنو او مدني ځانګړنو له نظره به ښه او پوره نه وه، خو ټولنیز نظم یې خوندي کړی و. دا مشرتوب څنګه و؟ په کلیو او بندو کې خان، ملک، قومي مشر، روحاني پوړ او یا هم ټبر مشر د خپلې اقتصادي وړتیا، کورنۍ لړۍ، روحاني نفوذ یا هوښیارۍ او تدبیر پر بنسټ مشر کېده. دا مشري د یوه ټولنیز قرارداد په توګه منل کېده او په دودیزه توګه د خلکو نامخامخ اراده هم پکې شامله وه. د کلي مشر د یوې ولسوالۍ د مشرتوب په کړۍ کښې شمارېده. د ولسوالیو مشران د ولایت او د ولایتونو بیا د ټول هیواد یوه ولسي هایرارکي یا د مراتبو سلسله جوړه وه. پاچا او دولت پوهېده چې د سیمو نظم، ثبات او امنیت څنګه وساتي، له چا مرسته وغواړي، د دولت ملي مشروعیت په چا ټینګ کړي او په مهمو ملي مسلو کې له چا سره مشوره وکړي. پاچا له دغو سیمه ییزو مشرانو سره د هغوی د نفوذ او سیمه ییز ځواک په انداز مخامخ اړیکې درلودې. له مهمو مشرانو سره یې په خپله ملګرتیا پالله او د نورو لپاره یې په سرکار او سلطنتي کورنۍ کښې اړیکې جوړول. خلکو هم د پاچا سلامت نارې وهلې او هیواد ثبات درلوده. اوږدې پولې قومي مشرانو د او ملکانو ساتلې او هیواد خوندي وو. د چپی فکر د خاوندانو او انقلابیونو په نظر کېدای شي فیوډالي سیستم د فردي زبېښاک لپاره لاره هواروله، خو خلک لږ تر لږه ژوندي پاتېدل او دا دودیز نظم یو ترتیب و. په سیمه کې به چې جرم وشو نو یو پولیس یا محصل به له یوه کوتک سره ورغی او د سیمه ییز مشر په مرسته به یې نیمایي کلی رامخکې کړ. ځمکه، کرنه، ژرنده، رمه، غر، ځنګل، سړځای او محلي تولید د مشروالۍ لپاره اقتصادي معیارونه وو او په دې توګه هر چا خپل ځای پیژانده. په ښارونو کې د ځایي لوړپوړو مامورینو، پانګوالو، سردارانو، د شاهي کورنۍ غړیو، ښاري شویو فیوډالانو او ښاري روحانینو درلوده. د 1950 کال د سور له بدلون سره لومړنی ګوزار هم دغه مشرتوب وخوړ، بلکې په حقیقت کې انقلاب د همدوی په ضد وشو. خان، ملک، روحاني او فیوډال داسې تور او تورن شول چې یوه نسل فکر کاوه چې نړۍ کې تر ټولو بد موجودات همدوی دي. په دې توګه تر دې مخکې چې د دغې طبي او دودیزې مشرۍ ځای په یوه معقول ځایناستي ډک شي، پخوانۍ مشرۍ له منځه ولاړه او ټولنیز نظم چې تر دې مهال یې پر هماغې مشرۍ تکیه درلوده راپرېوتله. په کلیو کې مشرۍ له منځه ولاړه او په ښارونو کې ځای کارېدلو منصبدارانو، ځوانو انقلابیونو او له کلیو څخه راغلیو ګوندیانو ونیوه. ښاري نظم پوځي شو او بارنۍ دښمن چې تیار په مرچل کې وو د ملي نظم له خرابېدو لپاره یې کار پیل کړ. شرایط په چټکی سره پوځي کېدل. ولس خپل دودیز نظم له لاسه ورکاوه. تر پولو بهر د نوي سرکار پر ضد پوځي جوړښتونه چاغېدل. په کور دننه هم د شوروي پوځونو تر سورې لاندې ځواک جوړونه کېده. ګڼو پخوانیو سیمه ییزو مشرانو چې خپل شته ملکیتونه، وکار او د مشرۍ حیثیت له لاسه ورکړی وو، له هېواده وتښتېدل. ځینو یې ځانونه لویدیځ ته ورسول او همداسې د تل لپاره د هېواد د سیاست له عرصې څخه ورک شول. ځینو یې وسله راپورته کړه او د نوي سرکار په وړاندې جګړه پیل کړه او څه یې په داسې ګمنامۍ کې مړه شول
چې نوی نسل ته د خپلې میراثي مشرۍ د لیږد ارمان له ځان سره ګورته یووړل. کلدر مشري پیل شوه. د جنگ زمانه وه. په کور دننه د یوه ګوندي سیستم پر بنسټ د مشرۍ معیار په حاکم ګوند کې سیاسي دریز و. تر پولو بهر د تنظیمونو تولید پیل شو او و په پاکستان کې، اته په ایران او نورو په نورو ځایونو کښې د مشرۍ معیار جګړه او وژل و. غنیمت د نامشروع پانګې ورخپلول، قومنداني، وینې او اور. د دودیز مشرۍ ځای د وسلوالو د لیکو څومره والی ونیوه. د بډیګاټانو شمیر او دربار د شخصیت معیار شو. هغه تر ټولو لوی مشر ګڼل کېده چې خلک ډېر ترې وېرېدل، چې ډېرې وژنې یې کولی شوې او چې لوی انساني مسلحونه یا کسبخانې درلودلې. دوی له ارا سادستان نه وو، خو بهرنۍ مرستې او امتیازات په همدې پورې تړلي وو. هغو ته ډېر امتیازات، پیسې او تجهیزات ورکول کېدل. چا چې ډېرې وژنې کولی شوې، په دې توګه د سیاسي او سیمه ییزې مشرۍ معیار بیخي بدل شو. وژل، وسله، وحشت او توره پانګه، تالان او غنیمت، له بېلابېلو هېوادونو سره پټ او ښکاره مناسبات، استخباراتي اړیکې او داسې نور. روسان ووتل، خو جګړه پاتې شوه. یو ګوندي حکومت ړنګ شو، خو افغانستان اور واخیسته، ځکه د مشرۍ معیار همدا جګړه وه. دا جګړه نه وای نو مشرۍ او زعامت به نه و. له همدې کبله د دې لپاره چې مشرۍ او زعامت پاتې شي، باید جګړې دوام کړی وای. سیمه ییز او نړیوال سیال ځواکونه لا په مورچل کې وو. هر چا خپل یاران درلودل او د جګړې د دوام لپاره عقیدوي او ایډیالوژیک مشروعیتونه هم کم نه وو. له نویو پوځي مشرانو سره زور وو، خو د زرو کمی احساسېده. پانګه په کار وه، نو د ملي او عامه پانګه لوټ تالان پیل شو. د ځمکو غصب او د خلکو تختول، د حکومتي امتیازاتو یرغمال کول وو، او د ټولنیز نظم د ساتلو مډرن بنسټونه رامنځته نه شول او زاړه بیخي ورک شول. سیاسي واک هغو ترلاسه کړ چې ټولنیز نظم یې اخلالاوه. په کلیو او بنډو کې هم د واک په مزیو تړلیو وسلوالو د سیمه ییزو مشرانو ځای ډکاوه. پولو ته نږدې پرتو ولسو چې پولې به یې ساتلې، خپل دودیز ولسي مشران له لاسه ورکړي وو، ځکه خو به ساتونکو پاتې شوي. ګاونډیان راننوتل او د لاسوهنې پریمانه او آسانه لارې ګودرې په لاس ورغلې. په نورې زمانې کې نړیوالې ټولنې چې له افغان ځانګړنو بې خبره وه او نویو حکومتونو هڅه وکړه د سیمه ییزو او ملي مشرۍ لپاره له نویو شرایطو سره سم د ټول ټاکنو په مرسته د مشرۍ نوي بنسټونه رامنځته کړي. خو ستونزه لا پسې چاغه او پیچلې شوه. وسلوالو، زوروالاو او د تورې پانګې خاوندانو دا امتیاز خپل غنیمت ګاڼه، او د سپینو انتخاباتو په زور یې د واک و ځواک تور امتیاز ورخپل کړ. خلکو له ډاره یا د پیسو په وړاندې رایه ورکړه، خو هیڅکله یې د یوه رښتینې مشر په سترګه ورته ونه کتل، ځکه مشرتوب تقوا، عامه اعتبار، اعتماد او باور ته اړتیا لري. خو له دوی سره هر څه وو، زور، زر او ټوپک، خو د خلکو باور او محبوبیت ورسره نه وو. له دې ځایه وو چې یوازې مشرانو نه، بلکې مشرتوب هم خپل باور وبایله او ټولنه د یوې بشپړې انرشۍ او ګډوډۍ خواته ولاړه. روحاني پوړ سیاسي شو، قومندان ولسي مشر شو، او پوځي زور د مشرۍ معیار، ټولنیز نظم او ثبات له منځه ولاړ، او په سراسري امنیت کې د خلکو ونډه له صفر سره ضرب شوه. د رښتینې ملي او سیمه ییزې مشرۍ راژوندي کولو لپاره څه کول پکار دي؟ په دې ښارونو کې باید حقیقي مدني نزهتونه رامنځته شي، او لومړنی مسؤلیت یې باید له زور، وسلې او تهدید څخه د مشرتوب او استازوالۍ وژغورل شي، په چې ځای یې د خلکو رښتینې باور ته ورکړل شي.
که تش په نامه مدني جوړښتونه په خپله هم د قومي ژبنیو مذهبي او استکبارتي تمایلاتو پر بنسټ د زر او زور له خوندانو سره تار ولري بیا نو مدشه. په کلیو او بنډو کې باید بیرته ولسی مشرۍ راژوندی شي چې معیار یې دیره، جرګه، مرکه او ولسی ادبار وي، نه لښکر او ټوپک. لږ تر لږه د شلو کلونو یا څلورو دورو لپاره د ملي شورا، جمهوري ریاست، ولایتي شوراګانو او د ولسوالیو په شوراګانو کې د داسې کسانو په کاندیدۍ بندیز ولګول شي چې د ټوپکو، لشکرو، تورو پانګو او پوځي سابقې پر اساس سیالي کوي. په ښارونو کې د ځوان بې وسلې تحصیل کړي او پر مدني ارزښتونو باور من نسل په تولیدي او خدمتي مشروع اقتصاد کې بوخ پنګوال او په کلیو کې ولسی متنفذ متعادل روحانیون او د مشروع سیمه ایز اقتصاد چې تولیدي یا خدمتي ارزښت ولري متشبسین مشرتوب ته ور لوړ شي. همدغې نوې مشرۍ ته د وسلوالو ځواکونو تر څنګ د ټولنیز نظم او ثبات په ساتلو کې ونډه ورکړل شي. ګوندې وي چې موږ په څلوېښتو کلونو کې د طبي او دودیزې مشرۍ له لاسه تللی ارزښت ورو ورو بیرته راژوندی کړی شو. مننه.